مصالي او دا ملور کړه. السلام علیکم کتونکو، زیم بلال خان شنواری ولاګز نه کتونکو. 18 رمضان ده او کزن راغلی لندی کوتل لا حجره کیو او یج داسه بار وزو لندی کوتل کی چرته خسترو جماعته کړو. نو تیاری روانه ده او درته خوراک په مخوم چې سبا می خوراک دغه چې دینه پیل ورځ مونږ یو خسته غټ پروگرام کړه حجره کی. نو داسه لګ هلک بس ارینج کو ان شاء الله مونږ سره اوسه ټولر صبر تو خوما ویډیو خډیره شیر کای راځي کته شه لندی کوتل موسم هم ډیر خسته غینن او گاڑی مودرې دلی دی او دلتا کزن مونږ کا او شریار مونږ کا او بس ان شاء الله تیارې روان یار صدر تو خو خسته ګل بای اجری صفائی کا زو چترالی سره میلاو ما غ مونږ له بریانی په خی او ما په خیال بریانی دا په خوراک کې او غټ غوخي تر خوري تا چترالی سره میلاو کوم. فضل چترالی السلام علیکم. مونږ دی چترالی بریانی ډیره زیاته مشهوره ده، ډیره زیاته خیسته پخی. دا کته شی بریانی تیاریږي او چکن دی ورته پوخ کړی هلته دی. ها چکن مرو خو مرتا شاباس غوښه هم کې ورچولې ده. ماشاءالله ماشاءالله چکن او غوښه مکس بریانی ده، غټه غوښه تیاریږي او مسالې او دا ملور کړه مرچکی او دا بس دا تیاریږي. مونږ خپله تیاری کو سامانونه او دا روکاګو مونږ سره اوسئ راځئ. حوصلې پست کوي چې ټیم لیټ ته روره څلور نیمې بجې دا څه شی رانخلولی امان ده. بس نه دا سامان هم کیښود د خیر له خلک ریډي دي. ته جامې روخو راپرې راپرې تاوشه تاوشه دا څنګه جامې واچولې؟ دا غو به ټولې لندې لي مسجد کېر نه ځه وخېچه ګاډي ته راځه شا وخېچه. څلور نیمې بجې او دا دی بس روان شو انشاءالله. هوا هم لږی لږ موسم هم خراب دی، خدای دې خیر وکړي ایډجست په کوڅه ناسته طریقې سره. دا دی مخکې ګاډي کې خلیلی و کېناسته او بس دا وروسته پسې مونږ روان یو علي مسجد طرفه. خو حالات ټیک نه ښکاري، هوا هم تیزه لږي او ګرد و غبار هم دی او ریاض هم رالی. نو الله دې خیر وکړي چې هلته هوا کمه وي نو ماحول بسې ټیک کینی، حالات ګډوډ دي. ډیر ښایسته وریځ ده او ما په خیال هوا هم ودرېده. نو الله دې وکړي چې ودرېږي نو ډېر مزه به وکاف داري. غنی م ناسته وروره دا به راله کوکینګ کا غنی کوکینګ کړی شي لږ ګوره ناست به یم ښه کدونکو. راورسېدو علي مسجد ته او عبدالواحد دلته مخکې ودرېدلی خو تاسو کتی شئ دلته خلک افطاري که ښه ښایسته او موسم هم ډېر سپیشل دی. خو مونږ وایو چې هوا به تیزه لګي خو ماشاءالله حالات سیټ دي. او دا کتی شئ ډېره ښایسته ویو ده پوه شوې. مونږ وایو چې لږ خلکو نه لرې ځای وګورو او دلته لږ خلک هم نشته دا په دې لاره کوزګو لاندې غنی غږ کې ونسه شابه سابه ځه. های دا علی مسجد خیسته و با ماشالله ماشالله لالا مون وطن دغس خیسته لری او مخامخ شیرو لگیا دی او افتابیو سیخونه پی او شینواله امرالو ماشالله. نو انشالله ما که امره ساینمیتکس بام تاسو گوره او لیت سی Thank you.
دا د اسکارم ولګیدا او بس ډیر خسته سینز دی او بو شړار دی ولا چې ډیر خسته مزه کا څنګه خلیل ها بالکل او دا لیټ موږ ځان سره وروړ دا چې لیټ شي کنه ان شاء الله دا ورته یوټیوب دی ډیر سپیشل رڼاک شریار او امان موږ لپاره خوارې شو د کړی دی ان شاء الله وبشي مړه دومره نه کتون کو فینز دی لیدلی بیو چرتا رالیو چر سر میلاوی گو تصویر در سر اوکانو نو بسنده و وجه مونگ داسیو او بس دیر میرا بانیا نور سنگه کم سی ہے پیخور ہے خواه ما خو ایک لوار کی خلق بی پیخور کو گورا زید اصل کسی لوار کی لیری ویڈیو گانی نور مونگ سر سخوره تابیداری ولی دیر اما دیر اما های های دا دا خلیل بریانه دیگه راوڑه او خلیله دلته کیج دی خلکو تی ورو خو چې بریانی چترالی غت څنګه راغلی دا دلته کی دا ماشاءالله ز بسم الله بسم ماشاءالله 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 خبر اب کنه شم ایکس پی کو ز افتاب کلول راچی سر په پټ کو دا دی لوړگی سپیشل کلول های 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 ماشاءالله ماشاءالله یو قسم کلول مچول دا دویم قسم کلول اچي غوته به زکا غو کو خلیل عظیم ز بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله شروع دا ډیر ماشاءالله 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 اسه په لیکه دا قانون په چيالي سو شروع را کې امانه حساب امانه حساب چې برابر دا بیا ټوپک ان شاء الله ته برابر یو علی امان وخراچی او سیخونه خالی کی ده خیر الله خوش وی پته چی یو پلیټ کو دل تم وای کنا دا لیټ رو لگے دا خیر الله رڑام شو واپسی او بس اجری لزو کاوا او دا بال تسکو دا خیر الله اری مو کا او واپسی دا اجری تا فریش بیکس تا روانیو اول تا دا سلڈوان رس بولے سرالو شیغ سر یو خرو ترخو سارا خلیل رالا فریش بیکی بکری را اخلی او هوام دیر تیز چلی بوشوی خلیل خرچی را باندې کړیا لگے ک ډیره او بس لړوان او غبا یو بل کلو ورا کوټ دی خزور دا ویډیو وردا اجرې تر اور سی دو اجرې تا السلام علیکم بس د خیر له رالو دا ترخی چا اور سره لړوان او دا فلاگ بدلتا ختمو انشاءاللہ ویٹ فار دا نیکسٹ فلاگ تردے پورے مونگلی اجازت رکھے اللہ حافظ